لاړل لسترګو مو د اوښکو په دانو کې زړونه او دلته د ډېرو خلکو نشته په سینو کې زړونه لاړل لسترګو مو د اوښکو په دانو کې زړونه دلته د ډېرو خلکو نشته په سینو کې زړونه او وایي چې دلته چې چاله هم ورګورې مختصره ګوره دلته چې چاله هم ورګورې مختصره ګوره دلته ورکیږي د ښکلا په آینو کې زړونه مخکې شعر دی وایي چې مونږ څه وخت په خپلو وینو خوشحالي کړې ده شاکر صاحب مونږ څه وخت په خپلو وینو خوشحالي کړې ده مونږ پخوانو شلي خپل په پیمانو کې زړونه او وایي چې لکه په بلو سرو سکرټو سپیلني پریوزي لکه په بلو سرو سکرټو سپیلني پریوزي رانه لوګی شول د ښکلا په استانو کې زړونه لکه په بلو سرو سکرټو سپیلني پریوزي دا یو غزل دی سپرلي موسم هم دی نو وایي چې وطن مې خپل کلی مې خپل دی اوس پرلی سپرلی دی وطن مې خپل کلی مې خپل دی اوس پرلی سپرلی دی خو زما جانان چې پکې نشته دی پردی سپرلی او مخکې شعر دی وایي چې په ساز راوستې پابندي ده د وطن شیخانو په ساز راوستې پابندي ده د وطن شیخانو نه وهي شپون پکې شپېلی څنګه ګونګی سپرلی دی وایي چې پاس د تیرا په سر شمله ده د کابل د سپرلي پاس د تیرا په سر شمله ده د کابل د سپرلي و د کجورې په لمن شین ازغی ازغی سپرلی دی پاس د تیرا په سر شمله ده د کابل د سپرلي و د کجورې په لمن شین ازغی ازغی سپرلی دی او مخکې شعر دی وایي چې هره د ګل غوټې شوه ناوې سره سالو کې پټه هره د ګل غوټې شوه ناوې سره سالو کې پټه او هر یو ګلاب ګریوان شلوله یې زلمه سپرلی هره د ګل غوټې شوه ناوې سره سالو کې پټه هره د ګل غوټې شوه ناوې سره سالو کې پټه او هر یو ګلاب ګریوان شلوله یې زلمه سپرلی او مخکې شعر دی وایي چې دا چې د خولې نه مې خبرې خوشبودارې وځي دا چې د خولې نه مې خبرې خوشبودارې وځي په محبت کې شو ګل ګل زما زلګی سپرلی مخکې شعر دی وایي چې سیم شاعر سه راکړې الله داسې وطن سیم شاعر او سه راکړې الله داسې وطن چې هر یو ځای ګدر ګدر دی هر یو ځای سپرلی دی چې سحر نسیم ګورم جانان له په اماغه نظر سحر نسیم ګورم جانان له په اماغه نظر زما په سترګو کې اماغه پخوانی سپرلی دی.